active and passive voices. دا هم له یو له مهمو او اړینو درسونو څخه ده. معلوم او مجهول فعلونه په انګلیسي ګرامر کې دا ډیر زیات رول لري. نن به دا هم ولولئ او زده به یې کوئ. اوکې، وایس خپله وایس دلته څه معنا ورکوي؟ وایس دلته غږ معنا نه ورکوي چې دلته موږ مستقیما د آواز یا د غږ یا د ساوند معنا ورته ورکو. نه، دا معنا نه ورکوي. دلته هدف له فعل نه ده. هدف څه نه؟ فعل نه ده. اوکې، voice is the form of a verb. وای voice د یو فعل شکل ده. د یو فعل څه شی ده؟ څیره ده، فارم ده، یو ډول ده. which shows whether the subject does an action. وسه دا موږ ته ښیي چې دا آیا وای یو فعل یو عمل ښیي or an action is done to the subject. یا داسې یو عمل په فاعل باندې څه سوی ده؟ واقع سوی ده. یعنی موږ ته دا ښیي چې یو فاعل یو کار کوي او یا که یو کار ورباندې سوی ده. اوکې، راځو دا دوه ډوله ده. یو اکټیو وایس ده او بل پیسیو وایس ده. خپل همدغه وایس لکه په سر کې مې سوی ویلې که نه. نو وګورو دغه اکټیو وایس څه معنا؟ ډېر اسانه دی. د دغه عنوان نه ښکاري چې اکټیو وایس ده. دا معلوم فعل ده. Active voice is the form of the verb. و active voice د فعل هغه فارم ده، هغه څیره او شکل ده that the subject does an action. so وای فاعل پکې یو کار کوي، فاعل یو عمل سرته رسوي. اوکې، مخکې ځو. or in active voice sentences یا هم په active voice جملو کې the subject of the sentence performs the action. په دې جملو کې کنه فاعل د جملو یو عمل سرته رسوي. یعنی هماغه عین معنا ده، عین خبره ده، خو په یو بل متفاوته په بدل ډول باندې مې تشریح کړه. The structure of an active voice sentence is usually د دې دغه جوړښت معمولا څه ډول ده؟ په څه ډول باندې دغه اکټیو وایس جوړیږي؟ د عمومي سټرکچر څه شی ده؟ عمومي سټرکچر subject plus verb plus object. یعنی اول فاعل راغلی، بیا فعل ده او بیا ورپسې مفعول ده. مثلا دلته یو مثال ده. example Irene bought a car. Irene وای یو موټر واخیسته. نو Irene subject ده، bought دوم شکل د بای اخیستلو ده، یعنی دا verb ده. a car یو موټر ده چې ده object یا هم مفعول ده. اوس د مثال ته وضاحت ورکو. وای in this sentence په دغه جمله کې دغه جمله د مخکې مې ولوستله که نه. Irene is the doer of the action. Irene د یو عمل کوونکی ده، سرته رسوونکی ده. یعنې څوک ده؟ یعنې فاعل ده. and performs the action of buying a car. او کوم عمل سرته رسوي؟ هغه عمل د موټر اخیستلو، یعنې دغه buy. یعنی دوم حالت چه ده؟ bought. راځو دوم تعریف ده. دا پیسیو وایس ده. پیسیو وایس یعنی دا مجهول فعل ده. په دې کې موږ کوم کار کوو؟ ډېر اسانه ده. بیا آخر کې یعنی یو ریسټیټمنټ هم لرم که نه، دواړه بیا تکراروم درته. پیسیو وایس is the form of the verb. پیسیو وایس یا مجهول فعل هم یو شکل فعل ده that the subject does not do an action. چې د کې فاعل کار نه کوي، یو عمل سرته نه رسوي. but it is done to it. اما ورباندې سوی ده، مستقیما یو عمل سرته نه رسوي لیکن ورباندې یو عمل سرته رسیدلی ده. okay, the structure of a passive voice sentence is usually object plus verb plus what? plus by plus subject. وګورئ دلته بیخي لکه سرچپه غوندې ده. په اکټیو وایس کې مونږ لومړی سبجیکټ درلوده، دلته مونږ چې لرو آبجیکټ لرو. یعنی دغه عمومي سټراکچر د پیسیو وایس داسې آبجیکټ ده، آبجیکټ نه وروسته بیا اته ورب ده. او دا ورب د کوم ورب ده؟
ټولو ټینسونو لپاره د ورب یا فعل دی پاست پارټیسیپل ده. د ټولو لپاره پاست پارټیسیپل کارول کیږي. پاست پارټیسیپل کوم فعل ده؟ یعنی دریم شکل د فعل، third form of the verb. plus by، دغه by به تور اضافه کې، یعنی دغه بی وای موږ ورته by phrase وایو، دا به ور هر یو کې تور اضافه کې. خو دا بیا آپشنل ده چې ته ځینو ځایو کې مهمه نه وي نو ضرور نه ده چې ته ورته ور اضافه یې کړې. نو دلته مې لیکلي by plus subject، یعنی دا اختیار لري چې دا ورته اضافه کړي یا اضافه نه کړي. ځینې وخت کې ډېر اړین وي ته وایي چې by احمد by محمود، او که اړین نه وي یعنی که هلته د تا دغه سبجیکټ مثلا someone راغلی وایي چې by someone، نو دا معلومدار خبره ده چې یو کار چا سر ته رسولی نو هغه کس دقیق معلوم نه وي بیا ضرور نه ده، نو آپشنل ده، می کاروه. ښه دلته راځو دې مثال ته. ښه په تفصیل سره مثال ده. وګورئ example، a car was bought by Aaron. وګوره هماغه مخکینی مثال چې ملته و Aaron bought a car، Aaron یو موټر واخیسته، اوس دا پاسیو باندې تبدیل کړی ده. ګوره هلته Aaron د جملې سر کې راغلی و که نه، خو دلته Aaron د جملې آخر ته راغی، یعنی هلته فاعل و، دلته مفعول شکل ځان ته ونیو په نظر په سټراکچر باندې. نو اوس a car هلته آبجیکټ و، دلته څه ده؟ دلته د سبجیکټ ځای ونیو، یعنی په سر کې راغی. a car وګورئ څه لیکلي object. a car was bought. was bought څه ده؟ یعنی دا د past participle verb، یعنی دریم شکل د فعل راغی bought. نو چې دا was سره څنګه راغی، بیا دا وروسته بیا ټینسونه چې بدلوم بیا درته وایم چې په سمپل پاست ټینس کې کوم سټراکچر نه کار واخلئ، پرزنټ کې کوم واخلئ او نورو زمانو کې. ښه by Aaron د چا په ذریعه باندې، چا په واسطه باندې؟ د Aaron. Aaron څوک شو دلته؟ سبجیکټ، یعنی دغه سبجیکټ د جملې سر کې راځي خو دلته په آخر کې راغی. دغه رقم یو دغه ډول یو سټراکچر ده. وګورئ in this sentence په دې جمله کې the emphasis is on the car. دلته تاکید، دلته ډیره توجه په چی باندې؟ تاکید emphasis په موټر باندې ده. the object and the fact that it was bought، او هغه حقیقت چې دا اخیستل سوی و. صحیح ده؟ the doer of the action Aaron is mentioned after by، او کوونکی د عمل Aaron چې ده دغه ښځه، دا نو وروسته له by نه یوز سوی ده، ذکر سوی. and it is optional to include the doer in passive voice sentences، او دا اختیاري ده، زړه دی چې دا پکې شامله یا نه. ښه زو مخکې زو، دا خو یو عمومي مثال و. اوس دلته د دغه اصلي توپیرونه یا کی ډیفرنسز یا کلیدي توپیرونه کوم یو دي؟ لومړی فوکس آن doer versus receiver. ګوره ته به توجه په چی باندې کوې؟ په کوونکي د یو عمل نظر په نیونکي عمل باندې. صحیح ده؟ په نیونکي باندې. دا چا کار ده؟ دا د active voice ده. وای active voice emphasizes the doer of the action. active voice کې یو عمل په کوونکي باندې یعنی په فاعل باندې تاکید ده. حال داسې while passive voice emphasizes the receiver of the action. حال داسې په passive voice کې یا په مجهول فعل کې څه شی کیږي؟ په نیونکي ریسیور د یو عمل باندې تاکید کیږي. دوم sentence structure، د جملې جوړښت. جمله په کوم ډول جوړه ده؟ په اکټیو کې څه ډول ده او په پاسیو کې څه ډول ده؟ active voice follows the subject verb object order. وای اکټیو دغه ترتیب په نظر کې لري. ګوره لکه اول فاعل راځي، بیا فعل راځي، بیا object راځي. whereas passive voice often rearranges the elements focusing on the object and using the past participle of the verb. وای حال داسې په passive voice کې یا په مجهول فعل کې
وای همدغه عناصر یا د جملې دغه کوم برخې چې دي که نه د parts of speech دا وای بیرته له سره ری ارنج کیږي، بیرته له سره تنظیم کیږي او د ده فوکس یا د ده هغه ډیر پام توجه په چی باندې آبجیکټ او دریم شکل د فعل ده. یعنی ډیر زیات آسانه ده او د درسونه سخته نه دي، فقط تاسو تر دې درس تر اخره پاتې سئ، سل په سلو کې پوهیږئ. دریم په موږ څه شي باندې ډیر زیات پام وکړو؟ clarity and directness، په وضاحت باندې او د دې په هغه مستقیموالي باندې، یعنی چې تاسو یعنی کوم یو باندې ډیر زیات پوهیږئ، په اکټیو وایز ډیر پوهیږئ په معنا او یا که په پیسیو وایز باندې. Active voice is usually more direct and clear. و دغه active voice دا معمولا ډیر مستقیم او ډیر واضح ده، ډیر واضح ده. یعنی اول فاعل درته یادوي چې دغه احمد دغه کار وکړه، محمود دغه کار کوي یا په حالت د کول کې ده. ګوره making it the preferred choice in most cases، او په اکثر حالاتو کې همدغه ډیر ترجیح سوی انتخاب د اکثر خلکو لپاره، یعنی ډیر خلک دا کاروي، همدا اکټیو وایس کاروي. Passive voice can sometimes lead to ambiguity or a lack of clarity. خو وای مجهول فعل کله نا کله وای په ابهام سره مخ کیږي. څه سره؟ ابهام سره، یعنی مبهم والی سره، or lack of clarity یا د وضاحت له کمبودوالي سره. یعنی ته داسې ګنګسوي دی په معنا باندې نه پوهیږي زر، ځکه ته دغه مجهول هم وایي. ګوره دا د معنا نه هم پوهیږي چې دا مجهول ده. بل څلورم فرق دا د ټینس او ټون کې ده، د ده په همغه خپله هغه کې ده، لهجه کې ده. اوکې وایي when transforming from active to passive voice can also convey a more formal or detached tone. وګوره کله چې موږ دا تاسو دا ترجمه کوو، صحیح ده، یعنی یو زمان نه د بل زمان ته دې واړوه، بیا ته دا غواړې ترجمه کې، نو دغه پیسیو وایس همچنان کولی سي چې ډیره یو رسمي او ځان ته لهجه وړاندې کړي. یعنی د ترجمه کې زه اوس په ژباړه کې در سره مرسته کوم په بل سلایډ کې، چې تاسو کوشش وکړئ چې په بشپړ ډول باندې دغه ترجمه یا معنا یې غلطه نه کړئ. Okay, list of tenses changing from active voice to passive voice. دلته list د زمانونو داسې له اکټیو نه پاسیو ته اړوي. ښه، لومړی simple present tense ده. په simple present tense کې موږ دغه structure لرو د ټولو جملو لپاره، صحیح ده. نو ته به کاروي is or are plus third form of the verb. is ده، بیا are ده، او جمع دریم شکل د فعل، ټولو سره third form of the verb راځي او ام نسته ده. اگزامپل مثال دلته وګوره، په اکټیو کې یو جمله ده she opens the door. هغه ښځه یا هغه معلمه، هغه نرسه، هر څوک چې دغه جنۍ کنه opens the door دروازه خلاصوي یا ور خلاصوي. ښه، اوس دا وغواړو موږ پاسیو ته واړو. وګوره she دلته سبجیکټ ده، صحیح ده. opens دلته فعل ده، صحیح ده، تا verb ده. او the door object ده، دروازه دلته چی ده؟ object ده. نو دا simple present tense کې په ساده زمان کې active voice ده، معلوم فعل ده. دا غواړو په مجهول باندې واړو. ډیر زیات لیکوالان دنه کار اخلي، په رسمي حالاتو کې خلک ورنه کار اخلي، خو یعنی زر دې پوهوي نه، که ته لیاقت ونه لرې، تا دا ګرامر نه یې لوستی، په دغه باندې نه یې پوه سوی، بیا زر نه پوهیږي. بالخصوص په داستانونو کې کنه، په ناولونو کې دا ډیر زیات کارول سوی ده پیسیو وایس. وګورئ نو دلته پاسیو باندې سړولی وایي the door is opened by her. که ته چیرې په هغه باندې پوه نه سې په پاسیو اکټیو پاسیو باندې، نو ته بیا وایي the door is opened by her، دروازه د هغې په واسطه باندې خلاصه سوې ده. ګوره دا معنا غلطه ده، دا معنا چی ده؟ غلطه ده. دا معنی نظر په اکټیو وایس باندې باید وسی. که دلته لیکلی دی ګوره وایي she opens the door، هغه دروازه خلاصوي. the door is opened by her، د همه مغه رقم وژباړه، د همه مغه رقم وژباړه.
ووایه چې هغه دروازه خلاصوي، یعنی که داسې وایې دروازه د هغې په واسطه باندې خلاصه سوې ده، یعنی دلته دریم حالت راولي، دا معنی غلطیږي. یعنی موږ په ژبه کې باید موږ په اکټیو سره مخکې لاړ سو په ژباړه کې. صحیح ده؟ ښه، دا و سټرکچر د سمپل پریزنټ ټنس لپاره. بل present progressive tense جاری زمان کې. په جاری زمان کې عین شی ده، صرف دلته له از آر نه وروسته being ور اضافه کیږي. مثلا اکټیو جمله لرو they are painting the house، هغوی په حالت د رنګولو د کور دي. نو څه کوو؟ دلته فاعل منګه دی ده او object یا مفعول house ده او د منګه verb paint یا painting ده. نو که وغواړو موږ او تاسو دغه جمله په پاسیو باندې واړو، نو آبجکت د دې پاسیو په سبجکت کې راځي او سبجکت د اکټیو، آبجکت د پاسیو راځي. نو وایو the house is being painted by them. اوکې، ښه، بیرته زه مخکې ځم. وګورئ دغه څو جملې مې جوړې کړلې، په دغه کې به تاسو دغه فکر کړی چې څومره تغییرات راځي. مثلا کله چې موږ وایو شي، آبجکت کې دا په هر باندې بدلیږي، یعنی موږ د پروناون چینج کیږي یا تغییر پکې راځي. کله چې موږ دلته وایو دی، په دغه جمله کې دی، نو دی په دم باندې بدل سو او دغه بای پاسیو وایس کې ور اضافه کیږي او بل دریم شکل د فعل پکې راځي او نور خو دغه سټرکچر د لیکلای مې ده. او کله چې موږ وایو دغه آبجکت د دې جملې سر ته راولو، که چیرې دا مفرد و نو موږ په سمپل پریزنټ ټنس کې او پریزنټ پروګریسیو ټنس کې از ورته کاروو، او که جمع و بیا نو له آر نه کار اخلو. که دا اوس کورونه ول وایو the houses are، او که دلته یو دانه ده وایو the house is. اوکې، ډیر اسانه ده. دریم present perfect tense. present perfect tense کې کوم structure لرو؟ have has نه وروسته been کاروو، B-E-E-N been plus third form of the verb. okay، active جمله لرو he has written a book، هغه یو کتاب لیکلی و. نو تاسو پاسیو ته واړو a book has been written by him. ګوره بوک راځي دلته سر د جملې ته، یعنی دا آبجکت راځي دلته پاسیو کې سبجکت ګرځي او دغه سبجکت چې هی ده دا په آبجکت باندې بدلیږي، آبجکت پروناون باندې، یعنی هی په هم باندې اوړي. او نور خو موږ سټرکچر لرو دغه ریټن، په خپل ریټن د الته هم دریم شکل ده، دلته هم دریم ده. او څه کیږي؟ دغه هز ور اضافه کیږي. ولې هاو رانغی؟ ځکه بوک مفرد ده، سنګولر ده، نو ا بوک هز نه وایو ا بوک هاو، کنه. او بن هم خپل په سټرکچر کې لرو. اوکې، څلورم present perfect progressive tense have or has plus been plus being plus third form of the verb. ګوره چیرته جاری زمان راځي هلته به تاسو being ور اضافه کوئ. active جمله لرو they have been working on the project. کوم زمان ده؟ present perfect progressive tense ده. ښه، دا څنګه په پاسیو باندې اړولی ده؟ نظر په دغه سټرکچر باندې. ښه، نو دلته آبجکت د موږ څه ده؟ دلته آبجکت څه ده؟ پروجیکټ ده. نو دا پروجیکټ چې کیږي راځي دلته په سبجکت باندې بدلیږي. د پروجیکټ، ښه، پروجیکټ اوس مفرد ده که جمع؟ مفرد ده. د پروجیکټ has، نو has ورته راغی، که جمع چې راتله have. The project has been being worked on by them. نو دلته working څه ده؟ ING لري، دلته بیرته دریم شکل د فعل ته راځي. راځو بل زمان ته سمپل پاست ټنس. په سمپل پاست ټنس کې موږ واز ور لرو جمع، دریم شکل د فعل، بیا ورپسې نو سبجکت آبجکت ته راځي. اکټیو لرو she cooked dinner. she cooked dinner مثلا yesterday ده، سهار وخت ده. صحیح ده؟ پاسیو ته اړوو dinner was cooked by her. دا څنګه داسې وسو؟ ځکه she cooked dinner دا سبجکت و she cooked زمونږ فعل ده او dinner آبجکت ده. نو دا خو اوړي، آبجکت راځي دلته د پاسیو سبجکت ته dinner راغی. او بیا هغې نه وروسته موږ فکر کوو چې ډینر ته موږ کوم فعل وکاروو؟ واز یا وار؟ مفرد ده، واز کاروو، ډینر واز. او کوکډ خپله هلته لیکو دریم شکل د فعل dinner was cooked.
by د چا په ذریعه باندې چا په واسطه باندې she چې کیږي اوړي په object pronoun باندې her dinner was cooked by her. Okay, number 6 past progressive tense. ښه په past progressive tense یا تیر روانه زمانه کې لکوم structure نه کار اخلو was were plus being plus third form of the verb. ښه په څه ډول که چیرې یو active جمله ولرو نو دا رقم they were watching a movie هغوی په حالت د لیدلو د یو فلم ول یا یو مووي ول نو اوس دا څنګه اړوو دا نظر په دغه structure باندې اړوو مووي object ته دلته راولي subject ته a movie was being ځکه جاري زمانو کې موږ ټول being مخکې له دریم شکل د فعل نه ور اضافه کوو was being watching په دریم شکل watched a movie was being watched by them. ښه them له کومه خوانه راغی ځکه دغه سبجیکټ په object اړی او نور دا په them. زه فکر کوم ډیر زیات مې وضاحت ورکړ نو اوس په لږ تیزه مخکې ځم. past perfect tense. past perfect tense کې دغه structure لرو had plus been plus third form of the verb. Active he had finished the report. Okay, passive ته وړو report سر ته راولو the report had been وګورئ had been finished by him him. Okay, past perfect progressive tense دلته هم بیا موږ being ور اضافه کوو had plus been plus being او آخر کې بیا third form of the verb یا past participle. Active they had been studying for hours. Passive studying had been being done وګورئ had been studying for hours had been being done by them for hours. Okay, ډیر اسانه ده. Number 9 simple future tense. په simple future tense کې موږ له will سره نو will be plus third form of the verb یعنی will نه وروسته یو be ور اضافه کوو. مثلا څنګه که مثال ولرو په active کې she will write a letter. passive ته څنګه اړو a letter will be written by her. صحیح ده یعنی a letter object د subject ته راغی او will نه د وروسته یو be اضافه که او write د په written دریم شکل واړو او she په her یا by her. okay یعنی by phrase نه د کار واخیسته. okay, number 10 simple future tense going to. که چیرې going to راځي بیا څه کې نو going to نه مخکې موږ کوم فعل کاروو to be فعل یعنی is are going to او ورپسې بیا هماغه ډول هلته be will be ودلته be ده going to be ده plus third form of the verb. Active they are going to build a house. Passive a house is going to be built by them. Future progressive tense being plus third form of the verb. کوم being څنګه یعنی مکمل دلته لږ پاتې ده په future progressive tense کې دغه ډول دغه ځای به زه کلر ورکړم کلر یې رانه پاتې ده یو ډول okay یعنی will be plus being. okay بیرته راځم او پوره ډول ته اړو. okay future progressive tense کې will be plus being plus third form of the verb. Active he will be singing a song. Passive a song will be being sang by him. ډیر اسانه فقط په structure کې واچو جمله جوړه کړه. 12 future perfect tense. ښه د future perfect tense لپاره موږ کوم structure لرو دا مې هم نه ده کلرایز کړی نو دا کلرایز کم will have been. okay future perfect tense لپاره will have been plus third form of the verb. Active they will have completed the assignment. they خپل په structure کې لرو یعنی subject ده will have completed. صحیح ده دا future perfect tense ده او assignment object ده نو assignment دلته
په پاسیو کې د جملې سر ته راځي په سبجیکټ باندې بدلیږي. The assignment will have been completed they by them. د پڅاوړي by them. Okay. دیارلسم future perfect continuous tense. په future perfect continuous tense یا په جاری زمان کې یا په future perfect progressive tense کې که په progressive وایم یا continuous دواړه یو معنا. نو will have been being plus third form of the verb راځي. یعنی will have been نه وروسته being ور اضافه کوي ځکه جاری ده. active جمله لرو. she will have been working here for 10 years. okay. passive لرو. نو دا اړو working here دغه working دلته موږ object ده. working here will have been being done دلته دی دو دریم حالت نه کار اخلو لکه هغه مخکې زمان کې سیو by her for 10 years. ښه څه شی په یاد ولرئ. The passive voice focuses on the receiver of the action rather than the doer of the action. وای passive voice په یو عمل په نیون کې باندې وای شی کوي توجه کوي ډیر پام کوي نظر دی ته په ډور باندې یا کوون کوي. دلته وایي the tense changes involve adjusting the verb forms. The tense changes involving adjusting the verb forms. و دا کوم تغیرات په فعل کې راځي involving یعنی دا شی ده adjusting the verb forms فقط فعل به ته پکې adjust کوي. یعنی هدف دا د تا ټول فوکس د په سبجیکټ ورب اګریمنټ باندې ده. صحیح ده. نو که ته چیرې په اکټیو کې سبجیکټ لري هغه به زی په پاسیو کې آبجیکټ باندې به اوړي. که ته چیرې په اکټیو کې آبجیکټ لري هغه آبجیکټ په زی بدلیږي به په پاسیو کې به په سبجیکټ باندې بدلیږي. اوکې. Using the appropriate passive voice auxiliary is, are, was, were, will be, etc. یعنی دغه په صحیح توګه باندې کاروي. نو دغه څه وایي adjusting the verb forms and maintaining agreement between the subject and the verb. لکه مخکې مې ویلې او تاسو به دغه کومه هوکړه چې د فاعل او د فعل منځ کې ده دا به هم په نظر کې نیسئ. یعنی که چیرې د تاسو فاعل مفرد و نو مفرد فعل به ورته کاروئ. نو هغه نورو زمانو کې در درس درکړی نورې ویډیوګانې وګورئ او زده یې کړئ. Thanks for being with us. ډیره زیاته مننه چې موږ سره یې او چینل در سره سبسکرایب کړئ او که په ټیک ټاک کې ویډیو ګورئ نو آی ډي در سره فالو کړئ. ډیره زیاته مننه. ښې چارې او ښه وخت.